کتون کو مسترا ډیر عزتمن ډیر مشر په زما په خیال چې دا د دوی اولنې دوره ده د بجوړ په تاریخ کې مه بوله صاحب ډیر عزتمن نه کو د مخمل استاګ مخبري ګرچر او نور مخمل در سره ورسي السلام علیکم وعلیکم السلام الګ برته د و چې ساسو د دوري بخصت سو ضلع بجوړ ته په وزل باندې را لګ سخ په نظر شریک بسم الله الرحمن الرحیم د ټول لول ز د خپل بجوړ ډیسټریکټ او خاص کر مطلب چې مرچ ایریا سومره دا غو سلام کوم او دغه نرسو ز تاسو ته صرف دا و مې چې کم زمنګ نیو گورنمنٹ راغلے دے پہ ہاگی کی زمنگا دا پرائم منسٹر جناب عمران خان صاحب ایگریکلچر لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ چکم دے دا پریارٹی دا اور دا سب پدی وجہ بنے پریارٹی دا چی زمنگا دا پاکستان زیادہ تر آبادی چکم دا کی دیہات سر داغی تعلق دے اور 75% خلق پہ دیہات کی اسی کی دیہاتی خلق چکم دے دا ہاگوئی ذریعہ معاش چکم دے آگا یا مطلب چی خپل کر کر بندہ دا یا مطلب چی غوا میخا گڑا بیزا ساتل لی ندی بنے آگو دا آگا معاشی ضرورت نے چکم دے پورا کی گی دا ولنے ضلع چی خان صاحب کم وزیر اعظم پاکستان دے آگا داؤ گڑلا چی دا ولی نہ منگ مطلب چی دا 70% 75% خلق چکم یا 80% خلق ددی لائف سٹاک اور دا ایگریکلچر نہ مستفید دی آگا زان بطری بنے ساتھی آگے تمنگ ولی ترقی ورنکو نو دی وجنا زمنگا د دی گورنمنٹ د وزیر اعظم طرف نه نیشنل ایگریکلچر ایمرجنسی پروگرام ڈکلیئر شو پہ آگے کی دا ٹول پاکستان دا پارا دے پائے کہ کے پی جی کم دے پہ خاص طور شامل لے مرجیریا پاگی کی بیا زیاد فریارٹی جی کم دن آگے مرجیریا تھا زیادہ تر پاگے آگے کی مختلف پروجیکٹس سی چاہے ہاگا پروجیکٹس منگا مطلب چاہیے پاکستان دا خیبر پختونخوا سمر کسان زمنگا کسانان رونا دی آگا منگ راؤ چتو آگو تو فیسلیٹیشن ورکو پہ آگے کی زمنگ دا مرچ ایریا کی با تقریباً پلس کالا پلین کی با 1000 ارب روپئے پہ مرچ ایریا بدی 60 ڈسٹرکٹ چکم دے بدے بنے ملے گی چھ پاگی کی بس 100 ارب ہر سال ہر کال با 100 ارب پدی وہ ڈسٹرکٹ بن دیو ترقی دپارا دیو سکالی دپارا دیو خوشحالی دپارا دا پیسے پہ خرچ کی گی او داغی کی زمنگا چکم دا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ پی سی دی پاگی کی بمنگا ان شاء اللہ مطلب ہے کہ 11 ارب بمنگ خرچ کو داغے سرا سرا چکم دل تک ددیو کمی ستنزی دی آگے کے مطلب ہے دو بخار سسٹم دے ددیو مطلب ہے دا پسلات و حقول لی ددیو مطلب ہے کہ لائف سٹاک بہتر کول لی ددیو پولٹری سسٹم چکم دے آگا پخانے دیسی پولٹری سسٹم تبیا واپس لل لی ندا مختلف پروجیکٹ دل تک لینڈ چکم دے کم لینڈ چ آگا مطلب ہے کہ بنجر دے آگا مطلب ہے آگا وارول لی آگا دو بخور لاندی روستل لی ان شاء اللہ دا تقریباً 12 پروجیکٹ دی زمنگا او 10 پروجیکٹ بیا زمنگا دی مرجیریا دا پارا خصوصی نور دی نو انشاءاللہ دی او زبردست پروگرام دے دے پارا شروع دے زما خیال لے کہ چری کم چیز زمنگا دو وزیر اعظم پاکستان کم ویژن دے او 15 کال او 10 کال کی دغه پلان امپلیمنٹ شی او دا پیسی بدی دی بنو لگی نو زما خیال لے چی دا مرج ایریا چ کم دا و ڈسٹرکٹ دی دا بو دا پورٹول پاکستان دا پارا دا ترقی په لحاظ سره یو ماڈل دی زما تھینک یو سر